ګران دوستانو د خیبر پاس په شیشه باندې تاسو ګورئ پروګرام شینواری ماما. زه عمر احمد شینواری، ما سره خپل همکار د هجرت علي افریدي. مینوالو، مونږ نن راغلی یو چارباغ لا. چارباغ تاسو ته معلومه ده چې د پسید خیلو روډ باندې او تورخم روډ نه لاندې ډېر یو ښکلی پرفضا مقام دی. لنډي کوتل بازار نه تقریبا چې یو نیم کیلومیټر دی، ډېر یو ښایسته لوکیشن لري. چارباغ کې ښایسته د چینارونو ونې دي، لاچۍ ونې دي، پکې پلوسی دي، پکې غنم دي، پکې مختلف قسمه سراؤنډنګس کې تاسو ته به هجرت علي افریدي ګوره وښیي چې ښایسته لوکیشن لري. دلته کې یخ یخې چینې بیږي، اوبه بیږي، او دلته کې مونږه چارباغ کې مونږ سره هاشم شینواری، هاشم ماما اوسې ژوند کوي په مراد خان باغ کې، مشهور ځای دی. ځایي خلک لوکل چې کوم دي، شینواری او افریدي، او په تیره تیره افغانان دلته کې په اوړي کې جنګې وله راځي، پیکنکس کوي، تفریح کوي. او چونکه روژه را روانه، نو په روژه کې چارباغ اهمیت نور هم سیوا کوي، ځکه چې خلک برا په لواړګي کې کمپیریټیولي موسم هلته لږ ګرم وي، خو دلته چارباغ کې ډېر یخ وي، نو خلک جنګې وله راځي او دلته یو شغل مناوي. هاشم ماما ډېر وخت دلته ژوند کوي، ماشاءالله ډېر عمر سړی دی. یو ټیپیکل د پښتنو سټایل لري، او تاسو ته یې پته وي چې کله قیام پاکستان نفوري بعد بانی پاکستان قید اعظم محمد علی جناح خیبر قبایلی سیمې له راغله، او نو هاشم ماما هغه سره ملاقات کړه، او دوی ورته روایتي چې کوم مونږ تناره ډوډۍ وي هغه ورته پیښ کړې وي. نو نن ورځې پروګرام کې به مونږ هاشم ماما سره ملاقات کوو، دې نه به یو څو تپوسونه کوو، ژوند حالات مې معلومو، او په تیره تیره چې کوم پخواني وختونه وي هغې حواله به ورسره خبرې کوو، او موجوده چې کوم چارباغ لوکیشن دی په دې حواله به ورسره خبرې کوو. راځئ هاشم ماما سره خبرې سټارټ کوو. السلام علیکم ماما. وعلیکم السلام. ها ماما څنګه یو خدای ته وایي سیادت څنګه ژوند دې څنګه؟ سیادت مې خوب سور کې. او څومره وخت لګوایه مونږ کتون ته مراد خان باغ کې چارباغ کې څومره وخت وشو؟ یاره اندازه داسې ده چې پنځه اتیا کلونه الی یم پکې دې باغ کې. دا بوټي وګوره، دا زما لاسي وګوره. زبردست دوستانو، دا چارباغ کې ټول تاسو کو چارباغ کې چې څومره بوټي درته لیدل شي، ګرد چاپیر به مونږ وروسته تاسو ته بیکراوند کې لیدل شي. دا ټول بوټي چې دي هاشم کاکا دلته کرلي، هاشم ماما کرلي. نو تاسو وګورئ چې بوټی څومره قیمتي وي، چې مطلب ورکوټي بوټی کرلي، او څومره ښکلی منظر یې جوړ کړی. اوس هم مونږ ته محسوسېږي ډېر ښکلی موسم دی، بار لنډي کوتل کې ګرمي وه او چارباغ یخ دی. خال کوم کوم بوټی دي دي کې؟ اول سر کې خونلته اوخیم زیتون بوټی، زیتون خونه بوټی ته زیتون بوټی. اول خو زیتون بوټی دا دی، دا منځ کې نه دا پسې د انار بوټی ده، دا پسې د چنار بوټی، املوک بوټی ده، دا دلې چې دا بکیانه ده نه منځ کې تیره چې ختلې هغه چې دا نشپاتی ده. داسې ګوره هغه څنګ ته چې هغه چارباغ دغه اوغز بوټی هغه د علي بېدانه د توت بوټی ده، توت بېدانه ډېر ښایسته. مینوالو، ټولو بوټو نمونه وخیشته چې دا بوټی دی. دا چینار بوټی ښه وګوره، بالکل دا چینار ده، دا پسې توت ده، دا توت ده، هغه توت ده، دا دلی توت ده، هلی چې ټول بوکاڼي. ښه هاشم ماما، دا راته وایي چې عمر د څومره دی؟ عمر مې دومره چې دا بوټي ګوره څومره دی، عمر ته دومره اسمان ده. نو په سلو کلو په اندازه کې دا بوټي ولاړ دي. داسې وګوره، دا کل هم زما لاس دي، بل چا بوټی نشته کې کوي. لواړګي کې وګوره او پوښتنه وکړه که په دې لواړګي کې چا ته وي چې ما په لاندې مراد آباد دې ته یې ښه مراد آباد مراد خان خان بازدر وښه مراد آباد دې ته یې که مراد آباد په باغ کې بل چا بوټی لګول زه به جرمانه یم، تاسو ته به جرمانه در کوم. زبردست مینوالو، دا بوټی یو سل کالونه بره وخت وشو، نو کاندار خوښه یو سل پنځه کاله عمر یې ماشاءالله عالم عزتمند لره. خبل هاشم ماما در ته وایه چې قائد اعظم چې راتله چرته در سره میلاو شو او ته شایم ورکړی؟ قائد اعظم چې را سره میلاو شو په لویه چروازه کې، قائد اعظم رورو او په وړه چروازه کې قائد اعظم له ماخستن ډوډۍ ورکړه. شپږ بجې به ما ماخستن ډوډۍ ورکړه،
او بل ورې جواب را تا وک په لوی چروازه کې چرار شمال ما تعال ولاګ درسم او چوالې اینې اردلی راو لګل ما چې دین نه دردم چې ته به وې چې پیسې واخلم ز پیسې اخلم زبردست دوستانو پیسې غمال غل ورنه راغل ها تناره ډوډۍ چې ورکړې وا غټه ډوډۍ تاسو ته تصویر کې ښکاری نو چې وېج دا څنګه ډوډۍ ده دا وی چې دا څنګه ډوله ما دا ډوله چې موږ مشران خدي چې دا دومره دومره ډوله پخې چې تا لمره وړې دا کشرانې به بیا پته لګېږي نو زبردست ها هاشم کاکا بل راته دا وایه چې ستاسو دا کوله لونګۍ پټکۍ په سر کوئ سر نه همداسې په سر کوئ دا دروزو خالي زه سر نه په سر کوم اوس هم سر کوم کې ما ته دا شی نه دا ښه ولا چې داسې هم راته میلاوېږي چې ښه حاصل پګړی او ای به هم خو په سر کوم یا نه ښه حاصل پګړی او ښه حاصل دغه دا کوله دا ما اوس هم شته خو نه په سر کوم ښه بل راته دا وایه چې هغه ټایم کې ستاسو مطلب دا قائد اعظم وختونه او زمانه خو ډېره ښایسته او خواږه خلک وو هغه زمانې او نن زمانې کې تاسو ته سفر ښکاري خپل ځان ته فکر وکړی تاسو راته ووایه نوی کول کې څه ورته پاره ښکاري تاسو خلک لږ تکړه وو جپاکه شو د نوي پول کې دا شایه چې هلته دا خبرې نه وي لکه نن شته زما سره کړې ها مطلب میډیا نه وه نور پکې څه شی نه وو نه وې نن ته اوس کشرخیلو کې نو کشرخیلو کې اوس ته تا سره چار کړم ما ته افغانۍ خبرې وکړه نو زه بیا تا ته اوس چې ما ته باندې څه تېر شوي به تا کړم زبردست ښه بل راته هاشم ماما دا وایه چې ستاسو به ظاهره خبره دي بوټو دوه کې ورزش او دام کړی صحت په مور سره ښه کږي پکې ګرځي دې کې زما دومره صحت ښه کږي چې اوس په پورې نښه وله چې ډېرو نه ما نښې وښتلې په نښه یې نې په شالتي نښه یې ښه اوس یې چې راته کېم په پورې سر کې م نښه وله وه نو دومره په سترګو کې خو پرخ نه راغله هېڅ پرخ ته نه راغله هېڅ پرخ وله که په ویشې کې م راغله ماشاءالله دوستانو وګورئ کنه چې شکر الحمدلله الله عزتمند لره دوستانو ختانو هاشم ماما وایي چې دلته په دې ونو بوټو کې دومره دی مشغول کیږي او سل کالونه بر هلته ورزش او دا کوي چې اوس یې هغه سترګو نظر هغه رنګ تیز دی چې څنګه به نښه ایشته اوس یې ولي هېڅ پرخ پکې نه راغلی زبردست زبردست ښه هاشم ماما دوستان دي خپل وخت هغه څوک شته ژوندي دي دوستان خو زما نشته ځکه چې ستاسو دوستاسي دوستي چې ده دا پالسۍ ده د پالسۍ دوستي مه نشته پالسۍ دوستي نشته بل ماشاءالله تاسو حجم وکړه تاسو عمره م وکړه دین علاوه څه په زړه باندې د ارمان و چې یا پوره شوی نه یو شکر ما خو نوره پالسۍ خبره شکر الحمدلله چې دومره زما هم ارمان نشته خو چې وخت هم شي نوځله به بیا هم زنده بیا به مزي بیا به ماشاءالله الله دې بار بار وره دومره ما زړه ورغلانو زبردست ها په اخره کې مونږه ځوانان تاسو ګوري چا نه ته ویل ها هاشم ما اخره کې ځوانان له څه پیغام ورکړي ډیر ځوانان تاسو ګوري به کیمرې سترګه باندې خیبر پاس په شیشه باندې ځوانان ته څه وایل غواړي ځوانان ته دا يم چې شکر الحمدلله ستاسو مال راغله اوس ما که ستاسو اوس خوراوی په هر دنیا شکر الحمدلله نو نامې بیا تاسو خپل طرف څه نصیحت ورکی نصیحت نصیحت نه ورکوم نصیحت دی چې دومره بس چې بل په سر واړی خاورې دې ته هم فکر وکړه ډیر مننه هاشم کاکا لاله عزتمند لاره دوستانو دا هاشم ماما چې په چارباغ کې عمر تیروي او ډیر جفاکش محنت کش انسان دی او ټیپیکل سټایل لري ښایسته ژوند دی تیر کړی یو سل پنځه کاله عمر لري قائد اعظم استقبال یې کړی او هغه لی هلته په خیبر پاس په راتګ باندې روایتي تناره روټۍ ورکړې وه موږ رالو چې په شینواري ماما کې ډیرو خلکو دا موږ نه غوښتنې کړې وې چې تا دوی سره ملاقات وکړه انشاءالله بله هفته به یو بل نوي پروګرام سره تاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې درنه اجازه غواړو خاد آباد او بریالي اوسئ.